تازه او ښه خبر. ولسمشر غني ته د بریا د مبارکۍ ورکولو لړۍ پیل شوه. په دې وروستیو کې له ځینې هیوادوالو سره دغه تشویش موجود و چې آیا نړیواله ټولنه او نړیوال ولې محمد اشرف غني ته د بریا مبارکي نه ورکوي، آیا دلته کوم جنجال دی که څنګه؟ خو اوس د خلکو دغه تشویش ته د پای ټکی کېښودل شو. د کویټ امیر شیخ صباح احمد جابر ولسمشر غني ته د بیا ځلې ولسمشر کېدو مبارکي وویله. د کویټ هیواد امیر شیخ صباح احمد جابر صباح افغان ولسمشر محمد اشرف غني ته د 1998 ولسمشریزو ټاکنو د بریا په پار د مبارکۍ پیغام رالیږلی دی. نوموړي د افغانستان او کویټ ترمنځ په ښو اړیکو ټینګار کړی او ولسمشر محمد اشرف غني ته یې مبارکي ویلې ده. د دې وړاندې هم د اروپایي ټولنې د بهرنیو سیاست استازي جوزیف بورل په یوې ټلیفوني اړیکې کې ولسمشر غني ته مبارکي او همدارنګه د همکارۍ ډاډ ورکړی دی. د 1998 کال د ولسمشریزو ټاکنو وروستۍ نتیجې 13 ورځې اعلان کړل شوې چې پکې محمد اشرف غني د 50.8% رایو په ګټلو سره یو ځل بیا د افغانستان ولسمشر اعلان کړل شو. له هغه وروسته ولسمشر غني په ارګ ماڼۍ کې یوه بیړنۍ غونډه راوبلله او خپلو پلویانو ته یې د دغه بریا مبارکي ورکړه چې ورسره جوخت د اجرایه ریاست رئیس عبدالله هم خپلو مینوالو لپاره غونډه راوبلله او خپل ځان یې د افغانستان ولسمشر اعلان کړ. هغه وویل په دغې ټاکنو کې تقلب شوی دی او دوی به هیڅکله هم د تقلبینو دغه کامیابي ونه مني، چې وروسته بیا د شکایاتو د کمیسیون له لوري د عبدالله دغه کار په سختو ټکو سره وغندل شو. خو عبدالله وایي دغه ټاکنې ورته هیڅکله هم د منلو وړ نه دي. د ده په وینا په دغه ټاکنو کې زیات تقلب استعمال شوی دی. له هغه وروسته جنرال دوستم هم په جوزجان کې یوه لویه غونډه راوبلله او د اشرف غني عکس یې له ولایت مقام څخه ایسته کړ او د خپل عکس لګېدل یې په دې معنا شول چې هلته یو خپلواک دولت دوی جوړوي. د کورنیو چارو وزارت بیا په یوه اعلامیه کې وویل چې هیڅوک به پرې نږدي چې تاوتریخوالی رامنځته کړي او هیڅ چاته به اجازه ورنه کړي چې د ملت پر رایو او د ملت پر حقونو لوبې وکړي.